سلامونه درنو مینوالو ستړي مشه سحر مونیک مرغه د خوست کې د زرغون جام تر نامه لاندې سیالۍ پایل دي چې تیر ورځ لوبه د میوند او هندوکش ترمنځ وشوه چې په وروستیو کې د باران له امله دغه لوبه بې پایلې پای ته ورسېده. نن هم د ځوانو اتلانو او د پامیر لوبډلې ترمنځ لوبه ده. سمسور صاحب لوبې خوندورې پیل شوې دي، څنګه چې ورته لابي کېدل او څومره چې ورته کمپین وشو هماغه شان ته په خوند پیل شوي دي. نصر صاحب تا سلام، لیدونکو ته سلام. یو څه چې افغانان یې ډېر زیات غواړي هغه د خپلو ملي لوبغاړو لوبېدل، د خپلو لوبغاړو لوبېدل، سره د دې چې هلته آی پی ایل روان دی او د نړۍ بهترین لوبغاړي پکې لوبېږي، هلته افغانان هم لوبېږي، ولې له دغو لوبو هم خوند اخلي، مینهوال په خوند باندې ګوري، سره د دې چې لږ څه مشکلات به لري د نشراتو په برخه کې یا نور په کمنټریو دې برخو کې به لږ لږ مشکلات وي، ولې مینهوال ترېنه خوند اخلي. او تېره ورځ لوبه خو بې پایله شوه، په دې هیله چې نن لوبه تر پایه پورې ورسېږي. سمسور صاحب، مخکې له دې چې هغه ته لاړ شو په لوبه بحث وکړو، زه اول د لوبډلو نوملاړ وایم چې څوک څوک دي. د پامیر سره په لوبډله کې رحمت شاه لوبډل مشر دی، وکټ کیپر ورسره شهزاد محمدي دی، ریاض حسن ډیر وخت وروسته بیا په لوبو کې ګورو، دغه پیاوړی لوبغاړی دی، ورځنیو لوبو کې ورته وخت نا وخت چانس ورکول کیږي، امید دی چې ښه وځلیږي. ځوان لوبغاړی دی، حضرت الله ځاځی دی، شاهد الله کمال دی، بهر شاه محبوب دی، شوکت زمان دی، احمد ظاهر دی، ګلبدین نایب دی، شرف الدین اشرف دی، طاهر عدل دی، ظاهر خان دی، ابراهیم عبدالرحیم زید دی، فرید ملک دی، سید احمد شهرزاد دی او عبدالباقی پوپل دی. نصر صاحب، دغه لوبډله ښه لوبډله ده. رحمت شاه خو تېره ورځ په خبري کانفرانس کې نه وو او د ده په ځای باندې شرف الدین اشرف خبري کانفرانس کې ګډون درلود. کرکټ بورډ هم ویلي دي چې دا د لنډ مهال لپاره کپتان دی، نو دا چې رحمت شاه چیرته دی په دې تړاو باندې تر اوسه پورې وضاحت نشته چې ولې نه وو تېره ورځ. نو ګورو چې را نن به شرف الدین کپتانی کوي، که رحمت شاه برازي نور هم ښه لوبغاړي پکې دي. عبدالرحیم زی ابراهیم د کورنی کرکټ یو ځلانده لوبغاړی دی، نن به هم خلوبېږي ځکه هغه د ته باید چانس ورکړي ځکه دی په کورنی کرکټ کې ډېر ښه ځلیږي، همیش دی پکې ټاپ وي له هرې خوانه. په هر فارمټ کې که وګورو، که فورډی وګورو، که لیسټی وګورو، هره لوبه کې هر فارمټ کې دی ټاپ وي، نو نن به هم لوبېږي. ته راسه سمسور صاحب، بالران ته لاړې، زه په بالرانو باندې خبرې کوم. دوی سره عبدالباقی، سید احمد شیرزاد، فرید ملک او عبدالرحیم زی هغه بالران دي. نو باید څو ترین دی انتخاب شي؟ نو هلته په پیچ ته کتل کېږي چې څنګه پیچ دی، ولې زما په نظر سید شیرزاد هم ملي لوبې لوبولې دي، دغه راز فرید ملک هم دی، خو ابراهیم ته په موقع باید ورکړي او دغه نورو لوبغاړو څخه هم چې کوم یو انتخابوي هغه خپل هغه ته په کتو باندې او مقابل ټیم ته په کتو باندې چې کوم بالر به هغو ته سخت وي هماغه باید انتخاب کړي او انتخابوي به یې هم. دوی سره په اوپننګ کې شهزاد دی، ریاض حسن دی او حضرت ځاځی دی. دوی کولی شي چې د بهر شاه محبوب نه هم په اوپننګ کې کار واخلي. دوی به څوک لوبوي، چا ته به چانس ورکړل شي؟ نصر صاحب، بهر ته به په میډل کې موقع ورکوي ځکه میډل کې ښه هم لوبېږي، دوی سره اوپنران ډېر دي، حضرت هم ورسره دی، شهزاد دی او دغه راز ریاض حسن دی. غوره به دا وي چې شهزاد او ریاض دوی لپاره اوپننګ وکړي ځکه سره د دې چې که حضرت راځي یو به چپلاسي او یو خلاصي وي، ممکن حضرت زر اوټ هم شي، بیا هم د اوپنر استفاده هلته بل هم وشي. خو شهزاد په فارم کې دی، موږ تاسو په رمضان جام کې لوبې ولیدې چې هلته یې ډېر یو ښه اننګ وکړ، او بیا ریاض حسن د ملي لوبډلې د بکاپ اوپنر دی په یو ورځنیو کې، هغه ته باید موقع ورکړل شي تر څو پورې موږ ډېرې ورځنۍ لوبې لرو په نږدې راتلونکي کې برابر شي، ځکه دا امکان لري چې کله کله اوپنر د سړي ګډوډ شي، نو له ریاض حسن څخه په استفاده کې باید موقع ورکړل شي. شرف او ظاهر خان ورسره په سپین برخه کې دي. شرف خو ممکن کپتاني وکړي ځکه د بورډ د اعلان په اساس چې لنډمهاله کپتان دی، نو هغه به واوسېږي، او که وکټ سپینرانو ته وي ممکن هغه ته هم موقع ورکړل شي. ظاهر خان ته زما د ځوانو اتلانو لوبډلې ته د دوی یا لوبډل مشر محمد هارون دی. په هارون باندې ما او ته مخکې هم بحث کړی چې یو پیاوړی لوبغاړی دی د راتلونکي لپاره،
که چرته کار پرې وشي او ځای نه شي، ډېر لوبغاړي د 19 کلنې لوبډلې مونږ ګورو چې هماغلته ولوبېږي، بیا نو د وخت سره سره ورته توجه نه کېږي. لوبډل مشر هارون دی، نومانشاه ورسره وکټ کیپر دی چې ډېر پیاوړی لوبغاړی دی، سویل خان دی ورسره، سلیمان رابزی دی، حزب الله دورانی دی، کامران هوتک دی، خالد تڼیوال دی، او په ولا ترخیل دی چې ما ته په دې اړه باندې هم خبرې کړي چې څومره وړ لوبغاړی دی، اکرام محمد زیر دی، جمشید زدران دی، ادی احمد دی، ناصر حسن دی، علی محمد دی، گلزار خان دی، نصیر خان دی، بشیر احمد دی، ډېر ښه وړ بالر دی چپلاسی، ورسره بیا پریدون داود زیر دی، یما رب دی، خلیل احمد دی، او جمیل شنوار دی. نصر سے پدغه لوبډل اضافه کول پدغه لوبو کې دا بهترین کار دی، اگر چې د دول د لوبډل خیاغ عمر خېلو به ونه شکړي، ولی بیا هم ځوانان دي ممکن خېلو به هم وکړي، تم وړي رترینه نه کو، ولی دوی د دوی په ورتیاو کې ډیر زیات تغییر راشي لغټو لوبغاړو سره لوبیدل په ځانګړي ډول. نصر صاحب، یو مشکل چې موږ لرو هغه د کپتانانو موجودیت دی، که موږ تاسو دا نورې لوبډلې وګورو بیا هم پکې داسې کپتانان ټاکل شوي چې نور شاید په راتلونکي کې کپتانان ونه اوسېږي، ځکه دغه اوس یو خو سمه ده چې اشمت دی د ملي لوبډلې کپتان دی، بلکې وګورو موږ شرف الدین دی چې ممکن په راتلونکي کې کپتان ونه اوسېږي، ابراهیم ښه خبره ده، د هارون کپتان کول ډېر ښه کار دی، دا که راتلونکي ته جوړ شي دا به ډېر ښه خبره وي، د ډېر ښه اټیکینګ ستراتیژي هم لري او ډېر ښه بیټنګ هم کوي، نو دا یو ښه اضافه ده. د انډر 19 کومه لوبډله چې دا یا د ځوانو اتلانو په نامه چې کومه لوبډله جوړه شوې، دوی سره د فاست بالینګ برخه کې یما رب دی، پریدون داود زی دی، په خپله سره بشیر احمد دی، څنګه لوبډله ده؟ دغه دوی سره سپینر اپشن هم لري، جمیل شنوار هم شته، کامران هوتک هم شته. نصر صاحب، ډېری هغه لوبغاړي دي چې دغه وروستیو کې په درې اړخیزه سیریز د سریلانکا، بنګلادیش او دغه راز هغه نورو لوبو کې ولوبېده، په دوه اړخیزو سیریزونو کې هلته یې ښه کارکردګي درلودله، ډېر به ډاډه وي، په ځان باندې باور لري، ښه لوبغاړي دي، هلته د 19 کلنو خلاف ولوبېده، دلته به د ملي لوبډلې د لوبغاړو خلاف لوبېږي، دا هم ښه لوبډله ده. ولې لکه ما چې وویل، له دوی څخه به ډېره زیاته تمه نه لرو، ځکه لا ځوانان دي، هلکان دي، ولې یو څه چې باید ډاډه اوسېږو پرې، هغه به د دغې لوبو د دغې جام وروسته به د دغو لوبغاړو په وړتیاو کې به ډېر زیات تغییر راغلی وي، او باوري یم چې لا به مخې ته ځي او یو وخت به په ملي لوبډله کې ګورو. د ځوانانو په اړه ډېر وخت ویل کېږي چې دوی ډېر پر انرژي وي، څه وایي؟ ستا خبرې خلاف یو ښه پیډ به ونه شي، ښه ټپ هغه به ورنه کړي د بلې لوبډلې ته؟ داسې هم امکان لري، ولې لوبې یو ورځنۍ دي، ښایي هغومره حوصلې هم دوی ونه لري، بل ملي لوبډله کې لوبېدلي لوبغاړو د هغوی پی سپیډ دا هر څه ډېر دي، ښه ښه سپینران ورسره دي، ښه ښه بیټسمنان ورسره دي، یعنې که همدغه شهزاد د 19 کلنو د لوبډلې یو لوبغاړی راسهروي، ممکن ډېرې زیاتې منډې ترینه وکړي، فایټ ته به یې په تمه اوسېږو. ولې بیا هم وایم چې ډېره تمه باید ترینه ونه لرو چې حتماً باید لوبې وګټي، خو وړتیاو کې به خوالی راځي، حتماً به خوالی راځي، او که چېرته لوبې به ګټي دا نو به بیخي ښه کار. درنو مینهوالو، نن به یوه بله جالبه لوبه کېږي، امید به وساتو چې ځوانان ښه وځلیږي. د ځوانو اتلانو لوبډله په همدې خاطر اچول شوې چې له سینر لوبغاړو سره ولوبېږي، له هغوی زده کړه وکړي، دې لوبغاړو ته به وخت ورکو، انتقاد به تر ډېره پرې نه کوو، خو یو شی ده چې باید وړ لوبغاړي ولس کسیزه لوبډله کې راشي، او هغه لوبغاړي چې موږ او تاسو ټولو ته معلوم دي چې په خپل استعداد راغلي دي، او هغوی ته چانس ورکړل شي. په لوبه به بیا هم زموږ تبصره وي، له لوبې وروسته به د ځوانو لوبغاړو په کارکردګۍ باندې هم تبصره کوو. اوس ښه ورځ ولرئ.